د انسان د پیدایش مختلف مرحله الله تعالی ذکر کړي. ما تاسو ته ویلیو چې په شلم صدۍ کې انسان د دین خبر شو، ساینسی طور باندې ډاکټري طور باندې چې دا انسان واقعي د دې مرحلو نه تیریږي. او الله تعالی نو یو نیم زل 200 کاله مخکې ته انسان خبر شو، خو خدای پاک خبر 1400 کاله مخکې ورکړی. او چې سرنګي خبر ورکړی دا اوس چې انسان وکتل بعینه هغه شانتې مرحلې دي کومې چې الله بیان کړي. دغې نه معلومه دا شوه چې پیدا کوونکې ذات شته، د الله ذات شته، یو طاقتونو قدرتونو والا چې په پټو په ښکارو په وړو په غټو په هر چیز باندې هغه ته علم دی، هغه په خبر دی، هغه ته په پوهه ده. داسې یو ذات شته دی. نو که څوک د الله د وجود نه انکار کوي، د الله د ذات نه انکار کوي، د ده نه کم عقل انسان په جهان کې بل نشتی. چې کوم ذات دی پیدا کړی د هغه منکر دی، چې کوم ذات ورته بېشماره انعامات ورګړي، په نخرو یې د بدن جوړ کړی، په ناشنا طریقه باندې جوړ کړی، د هغې ذات نه منکر. دغه د انسان د پیدایش مختلفې مرحلې الله تعالی بیان کړي دي. انسان ته یې وښودل چې ګورې زه ستا پیدا کوونکی موجود یمه، زه ستا پیدا کوونکی یمه، زما نه انکار هغه مه کوه. بیا په دغې پسې د قیامت د تذکره. نو په دنیا کې ژوند د امتحان دی، اخرت ضروری دی چې خامخا به وي. زموږ د مسلمانانو دا عقیده ده چې الله او د الله رسول صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې اخرت به وي، جزا سزا به وي، جنت دوزخ به وي، د اعمالو وزن به وي، پل صراط به وي، عملنامه په ښي لاس یا په چپ لاس کې به وي. باز زمون په ایمان دی چې الله څه فرمایلي، د الله رسول صلی الله علیه وسلم څه فرمایلي، زور په زیر باندې دا رښتیا دي او دا برحق دي. او که څوک ته انکار کوي نو د هغې دپاره دنیا دلایل، دنیا وجې، دنیا د منلو هغه ذریعې الله تعالی په دې عالم کې غوړولي. د خپل ځان نه د خپل کور نه سړی شروع وکړي، د جیب نه تا یو 1000 روپۍ راواغستې خپل ماشوم زوی له دې ورکړي، ورشه دا څیز راوړه، دا څیز راوړه، دا څیز راوړه. هغه چې هر څه راوړي نو بیا ترې تپوس کوو نه څه دې راوړو، څنګه څیز دې راوړو. په خپل کور کې چې څوک ښه کوي هغه ته ښه بدله، چې څوک ورانې کوي هغه ته قار دړ ورته مشران کوي نه. پلار، نیا، بابا، مور د خپلو بچو ته قاریږي نه، ایا خپلو بچو له څه حوصله ورکوي نه په ښو باندې. د علاقې او د ملک نظام چې چلیږي، جزا سزا ته لرې کا، قانون ته لرې کا، سزاګانې ته لرې کا. دا کلی د یو ورځ بیا وچلیږي، دا ملک ته یو ورځ بیا وچلیږي. په هر ځای کې قانون وي، په هر ځای کې جزا سزا وي، نظام الو بیا روان وي. نو دقه رنګې د دنیا دا نظام چې الله غوړولی د دې هم جزا سزا شته. کم قانون چې الله تعالی دلته هغه نافذ کړی دی، کم قانون چې را لېږلی په هغې د عمل کولو د نه کولو د هغې جزا سزا شته دی. که په کم قانون کې جزا سزا نه خو قانون نه بیا او خو بیا څه نظام نشو. نو په خپله باندې روزانه تپوس کوو د خپل کشر نه. دا منو چې حکومت به تپوس کوي، دا منو چې مشر برانه تپوس کوي،
خود د دین انکار یو چې یاره بیا به آخرت نشته او جزا سزا نشته او جنت دوزخ نشته، نو دا کم عقلتوب، دا جهالت او ناپوهتیا. ثم انکم بعد ذالک، بیا به تاسو وروستو د دینا لمیتون، خامخا مړه کیږئ او بیا به د دغه مرګ نه بعد الله تعالی تاسو را پورته کوي. بل الله عادل ذات ته، منصف ذات ته. په دنیا کې یو سړی غریب دی، یو سړی مالدار دی، یو سړی معذور دی، یو سړی صحتمند دی، یو په ډیرو انعاماتو کې ژوند تیری، یو ډیر په پستو کې ژوند تیری او ډیر په تکلیف کې ژوند تیری. نو که آخرت نه وي او بدله نه وي، نو دا خو بیا عادل نشو د خدای، دا خو انصاف نشو د مخلوق سره بیا. او دا منو چې خدای عادل ذات ته، دا به خامخا منی چې آخرت برحق دی، جزا او سزا، جنت او دوزخ دا حق دی. د دینه منکر هغه مسلمان نشي کېدلی، آن تر دې چې د دینه منکر عقلمن سړی هم نشي کېدلی. د دینه منکر به کم عقل وي، ناپوه انسان به وي. ثم انکم، بس بیا به بېشکه تاسو یوم القیامت، په ورځې د قیامت، تبعثون، را پورته کولی کېږئ به د خپلو قبرونو نه، د حساب کتاب د پاره، د جزا سزا د پاره.